په ایران کې د سپه په پاسداران په خانیق ومندان قاسم سلیمانی د وژل کېدو څلرم تلین دی. دی دا دا پر مانځغونډه کې شبي خونهړي چاودني لاهم در لسنې د سرټ کې دي په دې چاودنو کې چې تازه د عیش دلی مسولیت په غاړه اخستی پر پنځنه نی ایرانی وګړو سربېره د۱۲ افغان وګړي هم وژل شوې سرپرست حکومت د یادشمیر افغانانو وژل کېدل تاییدوي او وايي چې د بهرنی چارو وزارت للارې په تهران کې د افغانستان سفارت ته د یو کسونو د جسدونو رانتقالولو را په اړه لرخونه کړې موږ مې ترلاسه کړې داسې دي چې په ایران په خپل حکومت اړصفه نه موږ د ورسته افغانانو هم ځوانان له لاس ورکړي دي او د چړنې رواني دي د انتقال پروسو باندې بیکاروسی او دا په ځای د تاسو پورته ইরاني چارواکو له دیوان دي د 14 نو تور پر امریکا او اسرایل پورې کړی او ویلي دي چې دغه خنړې 14 دی د یوه دونکو لپاره پلان شوی وي بلخوا تازه د ایران کورنۍ چارو وزیر ویلي چې له افغانستان سره پرپله د موانی او جوړولو طرحه بشپړه کړي نو موري د ایران اسنا جنسه ویلي چې د یاد ترہی لمخيبه لمړی له افغانستان سره پرپله پر هغو پر نقطو تمرکز وشي چې ناسمه استفادہ تر کېږي د پولي د تړولو طرحه بشپړه طرحه ده چې مختلف ابعاد لري دا یوازې د وادي او د یووال جوړولو نه دي بلکه د پولي د تړول لپاره مختلف کارونه د پوزولي درستیز او بلا بیل ځواکونه لورې ترسره کیږي بل خو د چا ور کار په هان هم د ته پام سره چې د فنسن پولي خوندې دی وای ارتياد چې ټول هي ودون د قاچاک او نورو موارد مخنيوي لپاره خپل پولي خوندې کړی وسایا وسره خصوص سره قچاقی لري بندشي او تګر تګم قچاقی بندشي او یو قانوني لاره پیدا شي اما دغه قانوني لر پچي کې کی لټول کیږي بهترین لاره دغه ده چې په ویزي ورکولو کې اسان تیوي راشی او د را تګر تګ په لاره کې اسان تیوي رمست شي لته وړاندې کڅ هم جنو هی ودو نو افغانستان څخه د قاچاق خبر ورکړي خو <مسایو> سرپرست حکومت داډ ورکړي چې د افغانستان پولي او ډورن کرخه یې ترڅار لاندې ده او هیڅ دول تخلف ته اجازه نه ورکوي کیږي